سلام د نن سهار د 9 بجو خبرونو ته مو زه سمیع الامیني هرکلی وایم. د ملي یووالي حکومت مشرتابه د ټاکنو له خپلواک کمیسیون څخه وغوښتل چې د راتلونکو ولسمشرو ټاکنو نیټه ډېر ژر اعلان کړي. دوی د راتلونکو ټاکنو لپاره د چمتووالي په ناسته کې چې تیر مازدیګر په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ترسره شوه همداراز له یاد کمیسیون وغوښتل چې د رای ورکوونکو د نوملیکنې د څرنګوالي په اړه خلکو ته ډاډ ورکړي او همدارنګه له ټاکنو څخه د سیاسي ګوندونو، مدني بنسټونو او بین المللي څارونکو د څارنې زمینه برابره کړي. ښاغلي غني په دې ناسته کې چې د ټاکنو کمیسیون غړو د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي، د اروپایي ټولنې استازي او د ټاکنو له بهیره د ملاتړو هیوادونو یو شمېر سفیرانو هم شتون درلود، وویل چې په ټاکنو کې مداخله که د هر چا لخوا وشي جرم ګڼل کیږي او حکومت به په دغه بهیر کې د حکومتي کارکوونکو د مداخلې د مخنیوي په خاطر جدي تدابیر ونیسي. ولسمشر غني وایي غاصب او زورواکی په هیڅ ډول د منلو وړ نه دی او د ولس په ملاتړ یې ختموي. ښاغلي غني تېره ورځ د کابل په ختیځ کې په یوې ناسته کې زیاته کړه هغه کسان چې د قانون او عدالت پر وړاندې درېږي د ولس په ملاتړ به یې له مخې لرې او د غاصبینو او زورواکانو جعلي قبالې او اسناد د منلو وړ نه دي. د نوموړي په باور جهاد افغان ولس وګاټه، د کډوالۍ او د وطن د دفاع او ساتنې سختۍ هم تل دوی ګاللي دي. نو له قانوني او عادلانه لارې د کورونو او ځمکو ویش د غاصب نه بلکې د ولس او افغان ځواکونو د کورنیو حق دی. د بلخ یو شمېر اوسیدونکو د دغه ولایت سیمه ییزې ادارې ته خبرداری ورکړ که چیرې د نامنویو او د جنایي جرمونو مخه ونه نیسي پراخو لاریونونو ته به مخه کړي. دوی تېره ورځ په مزار شریف ښار کې په یوې راټولېدنه کې په دغه ښار کې د جنایي جرمونو او قتلونو د ډېروالي له امله خپله اندېښنه په ډاګه او د بلخ سیمه ییزې اداره یې د دغو پیښو په مخنیوي کې په ناغېړۍ تورنه کړه. له دې سره سم د بلخ د والي ویاند وایي چې په تېرو څو ورځو کې د جنایي جرمونو د ترسره کولو په تور یو شمېر کسان نیولي دي. هدف از همایش امروزی هشدار است برای مسئولین امنیتی و تمام ارگانهای امنیتی که اگر جلوی این همه کشتار ترور را نگیرند و به خواست ملت که حق مشروعشان است عمل نکنند ما متحدانه و جسورانه بار دیگر بسیج میشیم و انقلاب برپا خواهیم کرد. ما تحمل این قسم ناهنجاری‌ها و ناامنی‌ها و همچنان قتل زنجیره‌ای جوانان را متحمل شدن نمی‌توانیم. اونا را طالب و داعش و حقانی و القاعده که دشمنان آرامش و آسایش شهروندان تلقی میشه و قتل نرسانده. افراد مسلح غیر مسئول عامل این جنایت است و عامل ازدیاد ناامنی در شهر مزار شریف است. اکثریت جرایمی که انجام یافته مجرمینش یا کسایی که عامل این حادثه یا قتل یا کشتار یا کشتن شخص شده ردیابی شده و فعلا در دادگاه و ارگانهای عدلی و قضایی سپرده شده. ولسمشر غني د کابل د بګرامیو نساجۍ او د سید نور محمد شاه مینې عمومي واټونه تېره ورځ پرانیستل. ښاغلي غني دغو سړکونو له پرانیستې وروسته له ولسونو سره په کتنه کې ویل دغه واټونه او دې ته ورته نورې پروژې د حکومت کومه ځانګړې ډالۍ نه بلکې دا د ولسونو حق پر حکومت دی. له دې سره سم د کابل ښاروالۍ سرپرست وړاندیز وکړ چې د پراختیایي پروژو د کار د چټکوالي او د کیفیت د ښه والي لپاره د تدارکاتو کړنلاره بدله شي او همداراز یې څرګنده کړه چې د مترو بسونو د پیرلو مسئله تدارکاتو سپارل شوې سټیشنونه او نور تاسیسات به یې هم سږ کال بشپړ شي. او ولسمشر غني او مخکینی ولسمشر حامد کرزي په کابل ښار کې تېرې ورځې ځانمرګی برید په کلکه وغانده. ښاغلي غني په یوې اعلامیې کې دغه برید یو جنایت بللی او همداراز یې د خلکو د امنیت لپاره د افغان ځواکونو قربانۍ او هڅې وستایلې او دغه ځواکونو د قربانیانو روح ته دعا وکړه. له دې سره سم مخکیني ولسمشر حامد کرزي ویلي هغه کسان چې د افغانانو له یووالي ویره لري غواړي په دغه ډول کړنو سره د افغانستان د خلکو یووالي ته زیان ورسوي. د کابل ښار د هوایي ډګر د لارې په اوږدو کې د داعشیانو په تېره ورځني ځانمرګي برید کې د پوځیانو او ملکیانو په ګډون 14 تنه وژل شوي او څه باندې 15 نور ټپیان دي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله مل.